سلام بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې موږ تاسو د کیوري اغه ځنی رولز او قانون مزده کړو چې موږ کیوري پرامیټر طریقہ او ډایرکټ میتھډ باندې اجرا کول به هم بهر کې مختلف رولز ورکول یا مو اند شرط ورکوي یا مو اور شرط ورکوي یا مو داسې نور شرطونه تبا کول او ته انتخاب ول مو نو اوس هم راځو پام دې ته باندې یو څه نور مخته کار کوو او ځنی د کیوري ډولونه بوایو زرا زما یو کیوري بلوم اس گور مر دری ٹیبلز ور کلاس اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرز اف دری سر خپل بنځو کې ریلیشن شپ سر لري نو هغه وخت تاسو کولای شئ دیو ټیبل مشترک ټیبل څخه ډاټا راواخل چې خپل کې ډاټا یا پیسلا باندې ریلیشن شپ ولري کې ریلیشن شپ نظر لوي تاسو نسی کولای چې دا غو ټیبل څخه ډاټا راواخل یا مشترک ډاټا ځنه رابه لکې زرا زما گریډ ته کې وته او دا ما چې زه د کلاسز ټیچر اف سټوډنټ دری سر ټیبل نه اوس زه د درو سو ټیبلونو څخه ډاټا راخصای سم په خاطر د دې په خپل منځنو کې ریلیشن شپ لري کې ریلیشن شپ نه درلودي بیا ما هیڅ کله دا کار نه شوی کولای زما د شاګر اډ نمبر په کار دی نیم په کار دی او فادر نیم په کار دی بل می کلاس نمبر په کار دی بل می فیس په کار دی ډیټ می نن دی په کار په نمبر می دی په کار په کلاس ټیبل څخه د تما د کلاس نیم راواخله روم نمبر او شپ راواخله بل شي می دی په کار او بل په ټیچر کې ته د ټیچر آی ډی راواخله نه میرا واخله لاس نه میرا واخله بل شي مندي پکار د ټیچر ځخلم دغه څو کلمونه پکار او تاسو ګوري که زه دغه کیوري رن کم شرط رو سمان دی کړی که زه دغه کیوري رن کم زموږ دغه مشترک ټیبل نه څخه بډاټا د ښکارا کې کم درې ټیبل چې مشترک و دغه څخه بډاټا د مشتر ډاټا ښکارا کې دلته نو زموږ تاسو هغه درې ټیبلونه د اس آی ډی د سټډنټ څخه نیم د سټډنټ څخه فادر نیم سټډنټ څخه کلاس نمبر دا د هر ریکارډ جلا جلا و خو که تاسو په یاد وي کلاس نیم د څو شاګردان مشترک و ګوري په دې معنی چې دغه شاګردان ما دغه کلاس کال دی زبکړې و نو دا چې دغه مشترک و دغه ټول سره دغه ریکارډونه تکرار راوستل چې راوستل تکرار راوستل یعنی هغه کار اوس سکسس اوتوماتیک وکړي مخکې ما اره سره اوتوماتیک دا رقم لیکل خو اوس اوتوماتیک وسو یعنی موږ ته د ټول شاګردان هغه معلومات اوس د هر کلاس د هغه ټول فیلډون معلومات ته ښکاره کوي دغه ډاټا څو ټیبلونو څخه موږ راخستل د درې ټیبلونو څخه موږ تاسو ډاټا راخستل د درې مختلف ټیبلونو څخه د تھری ټیبلز په نامه سره دا نو غوډه دي شرطونه ورکول هم زموږ زده دي د حساب ډول زما هر وخت ټول کلاسونو ډاټا نه به کار نظر اعظم ته پرمټر ته ورکوم ته حساب ډول ته انټر ا کلاس آی ډی دا څو ته لیکم چې د یو کلاس آی ډی ته ولیکم اوس غوډه دا کیوري رن کوم ډبل کلیک ور باندې کوم زما څو د کلاس آی ډی غوړ زرتم چې دا اول نمبر کلاس نو دی واز ما د کم نمبر کلاس څنګه ښکار کړی اول نمبر بل بار ورکړم چې ما د دوهم نمبر کلاس څخه ګرنښ کړی واز سیکنډ نمبر کلاس څخه ګرنښ کړی بل نمبر ور ورکړم چې کلاس نمبر 3 څخه ګرنښ کړی کلاس نمبر 3 کې مش کم سټډنټس نه درو تاسو ګورئ مش تاسو کلاس نمبر 3 به خل ورنه ان شاء الله ستاسو مخ کلاس کم پرسنه په نسته د دې څخه را ورسته پسې مش تاسو راځو اوس هو دغه کیوري چې دغه کم شکل ما ته جوړ کی د څه دونه کې چې هغه ډاټا چې ما انتخاب کړی دی اگر کم شرط ما اور کړی یا اډل کې ما اجرا کړی اگر صرف پیسې به ښکارا کوي سره کم کې راته ښکارا کوي خو زه غواړم چې د دې یو بل کار باندې اجرا کړي میک ټیبل د دې ډاټا څخه د نوې ټیبل جوړ کړي میک ټیبل سره کم کار دی وکي د دې ډاټا څخه د نوې ټیبل جوړ کړي آسان ده نو دلته موږ خبره دا چې د کیوري ډول تبدیلو یعنی موږ د کیوري ډول سره کم کې چینج مکې نو کیوري ډول اړه ما دلته نو تاسو اول د واره میک ټیبل ته مارچ میک ټیبل نوې ټیبل جوړوم نو زه تا وای چې تاسو نوې ټیبل خو جوړوي دا غنوي ټیبل نن به څوي او دا ما غنوي ټیبل څه جوړوم ورته هم چې هغه به پیسې لا باندې د آل ډاټا په نامه سره به حساب کې بس نامه سره آل ډاټا کرنٹ ډاټا بیس په هم ډېر بیس کې سبته او ان ډاټا بیس په بل ډېر بیس کې سبته زور دا وای چې کرنٹ ډاټا بیس په هم ډاټا بیس کې سبته اوکې کوم اوس نو دا چار څه وخت ستر سیږي هر وخت زه دا کیوري اوپن کم ډبل کلیک ور باندې وکم یس یس تاسو کوم کم کار سره ورسې دي مخکې به ریکارډونه ماته ښکارا کول خو څه کار نه کوي اوس یو بل نوی ټیبل جوړ کې بسنامه سره آل ډاټا په دې کې به هغه ډاټا وي کم چې ما کې ورته ویلی وي هغه ټول ډاټا په دې کې وي ما کې ورته کم شرط کړو نه مې ورکړي نو هغه ټول ډاټا ته رزلټ راځي ښکارا کوي یعنی دا مده کې ویری یو بل ډول جوړ کې چې د دې وظیفه ده دا
چې هر وخت دا بل کلیک برده باندې وکم دا رن کم نو دا آل ډاټا په نامه سره مرته ټیبل جوړی چې په هغه کې د درو سرو ټیبلونو مشترکه ډاټا پکې پرته وي هغه کم ټیبلونو چې ما په دې کې ورکې استعمال کړی وي دغه ټول ډاټا په دې کې پرته وي که زه غواړم چې بل ډاټا بیس واړم نو زه ځم مک ټیبل باندې کلیک کوم ته هم چې انل ډاټا بیس یو بل ډاټا بیس که زه غواړم چې دا کې ورې نوی ټیبل جوړ کم کوم ډاټا بیس کې ورته وایم ته وګوره په ډاکومېنټس کې یو بل ډاټا بیس د آر ای په نامه سره بس نامه سره آر ای په دې کې حساب کړه پس نامه سره دا آل ډاټا په نامه سره اوکې اوس که زه هر وخت راسم دا کې ورې رن کوم ډبل کلیک ور باندې کوم یس یس ټیبل جوړ شو جوړ شو وخت لا کار خلاص چیرې خو بل ډاټا بیس کې بل ډاټا بیس چیرې په ډاکومېنټس کې د آر ای په نامه سره تاسو راسي ډاکومېنټس ته ڈاکومنٹس راسی آر ای ڈاٹا بیس رخلاص کی پاگا کی غوری دا آل ڈاٹا پا نامہ سر بے اٹھے بلوی پاگا کی با اغزمش اغا بہاگا اکسس لاغا نور درو تا بل ڈاٹا بدی کی برتاوی یعنی دا میں بل میں تد دیتا پارا ہم دیش آسان از دکت چی موش دا یو ڈاٹا بیس خو بل ڈاٹا بیس ڈاٹا میں گریٹ کرو یا انتقال ہو یعنی ہر وقت تاس مگریشن دو ڈاٹا بیسون در وفنس جرا کرو طریقہ میں از دس و چتاسو د یو ډاټا بیس څخه بل ډاټا بیس په کوم طریقه باندې ډاټا انتقال کوي یعنی یو نوی ټیبل مکمل انتقالوي یا په اصطلاح باندې هغه ډاټا مکمل انتقالوي نو چې شمه مرسته باندې کار مرسته ورسوي د کیوري په مرسته باندې ساتور وسوي چې شمه مرسته باندې کیوري کیوري می جوړ کړل ډول می واړې هغه پیلډونه کیوري ډیزاین راځم په خپل خوښه باندې او زه زم د آل ډاټا په نامه سره ټیبل زب کوم د دې ځای سایډ راخلم پیس راخلم دغه دوه کلمونه راخلم او نو دې څنګه نو ټیبل جوړو انل ڈاٹا بیس کے سب تو میں دا ٹیبل پکم ڈاٹا بیس کی تو میں تو گرا پر ڈسٹا پاندی دا ڈاٹا بیس پر نام سر ڈاٹا بیس یا ود ٹیبل تبن مار کے دا آئی ڈی او فیس پر نام سر پس نام سر ون مولا ٹیبل آئی ڈی اینڈ فیس پر نام سر کل زو کے کم دا کیو رن کم ود پہ نو ڈاٹا بیس جوڑ کے البت نو ٹیبل پہ جوڑ کے پکم ڈاٹا بیس کے ہا ڈاٹا بیس کی چمچ تاسو مخ کی دل تک پر ڈسٹا بن سب کڑیو نو زبر اسم دے بیواری کلوز کم او بیا براسمه دا کیوري بران کم سوای اغه جوړ دی ومر کله مکله پکشتا نور بدا کلوز کم اوس گزراسم دا ډاټا بیس را خلاص کم ډیسټاب ډاټا بیس نو بدې کې به یو نوی ټیبل جوړ سوی د آی ڈی پیس په نامه سره گزرا خلاص کم ما غټا پکشي کی کم چې مشتا سو ال تور ته ویلو ان شاء الله سر مخلاصو نو دا ټول د چشم رسته باندې د کیوري په مرسته باندې نو د کیوري ساده سلیکټ ډول چې وو هغه صرف کاردار کم کې هر شرط هر میتود هر طریقه چې موږ ته ویل هر کلمه د هر ټیبل څخه موږ زپ کول هغه صرف موږ ته ښکارا کول شو کول خو کله چې ما میک ټیبل ته واړول میک ټیبل به پام دې ډاټا بیس کې یا په بل ډاټا بیس کې زموږ د انتخاب شوی ډاټا هغه ډاټا چې میک کیوري ته ښکارا کول هغه څخه نو ټیبل جوړي په خاص نام سره چې موږ مشتا سره انتخاب کړی وي پسې دې څه غوښته اپند لرو اپند د لغات څخه ملمي اپند معنی زپ کول څه کول زپ کول د اپینډ کیبر په مرسته باندې کولای شو د یو ټیبل څخه او بل ټیبل ته سره کارونه کافی کو یا اضافه کو کوم یو ټیبل څخه کارونه کافی کول بل ټیبل ته نو کوم کیبر څخه استفاده کوم اپینډ څخه ان شاء الله سبا له خیره به مشتا سو پر اپینډ اپډیټ کراس ټاب او ډیلیټ دا څو کیبر غان به ان شاء الله مشتا سبا له خیره وایو